لیکن تعلیم د یو سړي د کور شای نه دی. تعلیم د هر سړي د خپل د علاقې د ګډ بلوچستان مسله ده، لیکن مکمل اسکولان د علاقو غ بند دي، څوک ډیوټي نه کوي. په اسکول کې دولس ټیچران وي، شپږ ډیوټي ورکوي، له شپږو پیسې اخلي چې ته ډیوټي مه ورکوه. بس یو خیر خیرت یوه خبره هم نه ده، دا ستا شپږ نیمه نیمه تنخواه موږ ته راکوه. مکمل د بلوچستان سیستم دا نه خراب دی که موږ د دغه دپاره موږ کار کوو نن د خپل سیاست دپاره، نو زموږ بلوچستان نه شي جوړېدلی. که چیرې بلوچستان ته جوړوې بیا به دغه همت کوې، دښتې به اخلې که نن اخلې که سبا اخلې، په کې پیکې کې هم دغه حال وي. بیا چې کله عمران خان ډنډه راواستله، اوس هر سړی غوټه لګوي، ډوټي ورکوي، استعفا خلک ورکوي. هغه زه له دې بعد زه ټیچر نه جوړاږم، له ما دا پاتې دی، زما د وس خبره نه ده. نن چې په اسمبلۍ کې د حق خبره پورته شي، د سیاست د چمکولو دپاره خلک راپورته شي، هغه خبرې کوي، یا د دغو سره د کمیټې جوړې شي. ګڼ عمر د په کمیټه کې تر کړی دی، کم کار د تر ننه پورې کړی دی. نو لحاظه مهرباني وکړه چې کم یک پاسوی دی وزیر اعلی صاحب دار د بلوچستان در جوړوي، همت یې کړی دی، همت وکړه واسطه، دا شی پالو کاسته، د چا خبرې مار واسطه. دا خلک ته موږ ریکوست کوو، دوی د هم د عمل له موږ سره د غنم نه روای کړه کوم چې موږ روان کړی دی. دا د یو سړي مسله نه ده، د ګډ کوم مسله ده، لیکن دغه نه به زموږ تعلیم اخر داسې به راځي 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 ختم به شي، یو شی به هم نه وي. نو لحاظه مهرباني دغه د زما له طرفه چې دا شی بالکل فعال وساتئ، کومه فیصله شوې ده په دې کې رد بدل مه کوئ. مهرباني، السلام.